هیواد ادبي بهیر ته راغلو شاعرانو او لیکوالانو د قلم خاوندانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د هر څه نه مخکې رفیع صاحب ته د نوي چاپ شوي کتاب مبارکي وایم او په راتلونکي کې ورته د لا بریا په هیله باندې دا چې وخت کم دی د خبرو تېرېږم راځم خپلې مقالې ته چې عنوان دی د وینو تړاکو کې د وطن د مینې او عرفان رنګونه. شعر د انسان پاندرونکي د احساساتو او د زړه د درزاګانو منظومه ژبه ده چې انسان پکې خپل پټ دردونه، ناویلي ارمانونه او نالیدلې نړۍ ویني. شعر د الفاظو ترڅنګ د نوښت پیغام ګډ سفر هم دی چې کله د اوښکو په څېر له سترګو راڅڅېږي، کله د مسکا په څېر پر شونډو غوړېږي او کله د آه په څېر د سینې له تل څخه راخیږي. ځکه خو شعر د انسان د ذوق، عاطفي او د بېساري مینې تر ټولو ښکلي هنري پدیده بلل کیږي. شاعر هغه انسان دی چې د نورو له سترګو پټ دردونه ویني، د نورو ناویلي احساسات اوري او بیا یې د شعر په جامه لوستونکو ته وړاندې کوي. همدا لامل دی چې تلپاتې شاعري یوازې د کلماتو لوبه نه وي، بلکې د یو حساس او درمن زړه د احساساتو ژوندۍ هنداره وي. د وینو تړاکې د شعري ټولګې شاعر مطیع الله رفیع صاحب هم له همدغو شاعرانو څخه دی. د هغه په شاعرۍ کې د وطن درد، د هجرت غم، د مینې د سپېڅلتیا او د عرفان رنګونه په داسې هنري بڼه انځور شوي دي چې لوستونکي له شعر سره یوازې د لوستونکو په توګه نه بلکې د یو شریک احساس لرونکي انسان په توګه اړیکه پیدا کوي. د هغې شعر د ژوند له واقعیتونو راټوکېدلی او د زړه له تله راوتلی غږ دی. وطن د شاعر د احساساتو قبله، وطن د هر انسان د هویت، تاریخ او احساساتو بنسټ دی. هغه څوک چې له خپل وطن سره ژوره مینه لري، د وطن درد خپل درد ګڼي او د وطن خوشحالي خپله خوشحالي بولي، چې بیا شاعر هم وي نو د ستاینې د الفاظو لپاره یې تل قلم پورته کړی دی. رفیع صاحب هم د همدې احساس شاعر دی. هغه د وطن غم یوازې شخصي غم نه ګڼي بلکې د ټول ملت ګډ درد یې بولي. ځکه خو وایي یو زه نه یم هر افغان په تا ژړېږي، یو زه نه یم هر افغان په تا ژړېږي، ځمکه ته چې له اسمان په تا ژړېږي. ته سرلیک د قربانۍ وطنه، ته سرلیک د قربانۍ شوی وطنه، هر مضمون او هر عنوان په تا ژړېږي. په دې بیتونو کې شاعر د عاطفي ځواک له ورایه ښکاري. شاعر خپل درد د ټول ملت درد بولي. د هر افغان تعبیر د ملي یووالي او ګډ برخلیک استازیتوب کوي. هغه غواړي ووایي چې د وطن پر ټپون یوازې زه نه بلکې ټول افغانان ژاړي. دې خاورې تاریخ د قربانیو، مبارزو، د سرخندونو له کیسو ډک دی. له همدې امله هره لیکنه، هر مضمون، هر عنوان د وطن له درد او قربانۍ سره تړاو پیدا کوي. کډوالي یا هجرت د افغان ادب یوه مهمه موضوع ګرځېدلې ده او زموږ ډیر ادبپال او فرهنګپال د جنګ او جګړو له کبله له وطنه کوچېدلي دي. نو باید ووایم چې هجرت یوازې له یوې سیمې بلې سیمې ته تګ نه دی بلکې د احساساتو، خاطرو، هویت له یوې برخې څخه جلا کېدل هم دي. رفیع صاحب هم که څه د وطن له غېږې څخه لرې ژوند کوي خو د وطن مینه یې لا هم د زړه په ژورو کې ژوندۍ ده. ځکه خو وایي بې له وطنه ژوندی نه یم، بې له وطنه ژوندی نه یم، دا ټول وجود مې پرې ودان دی، د متي سترګو کې غړېږي هر یو بچی چې د افغان دی. د وطن د مینې ترڅنګ رفیع صاحب د شاعري یو بل مهم اړخ د مینې د فلسفي او انساني تعبیر دی. هغه مینه یوازې د ظاهري ښکلا یا عاطفي اړیکې په چوکاټ کې نه محدودوي بلکې د ژوند د معنا او ښکلا یو مهمه سرچینه یې ګڼي. مینه څه ده؟ تل وصال ته رسېدل دي. مینه څه ده؟ تل وصال ته رسېدل دي. مینه څه ده؟ په ښکلا کې ډوبېدل دي. دا بیتونه د مینې مثبت او روښانه تصویر وړاندې کوي. شاعر مینه د رسېدو، بشپړېدو او ښکلا موندلو سفر ګڼي. مینه څه ده؟ زړه منلی یو جانان دی. مینه څه ده؟ زړه منلی یو جانان دی. مینه څه ده؟ پیمانو کې ډوبېده دي.
دا هغه مینه ده چې یوازې د احساس نه بلکې د وجود یوه برخه ګرځېدلې او انسان د خپل محبوب په رنګ رنګوي. د مطیع الله رفیع صاحب شاعري یوه بله ځانګړنې عرفاني رنګونه دي. هغه کله ناکله لوستونکی د ورځني ژوند له محدودیتونو د محدودې نړۍ راوباسي او د معنویت فضا ته یې بیایي. ځکه خو وایي دیدن به وکړو د کعبې خبرې د ثواب، دیدن به وکړو د کعبې خبرې د ثواب، راځه چې ورشو مدینې خبرې د ثواب. کعبه او مدینه د اسلامي نړۍ تر ټولو سپېڅلي مرکزونه دي. شاعر د دغه مقدسو نومونو په یادولو سره د معنوي سفر فضا رامنځته کوي. په دې بیت کې یوازې سفر خبره نه ده بلکې د زړه د پاکوالي، د ظاهر او باطن د صفا کېدو او د الهي مینې تر ترلاسه کولو هیله هم نغښتې ده. همدا عرفاني رنګونه د شاعرۍ معنوي ارزښت لا پیاوړی کوي. د رفیع صاحب په شاعرۍ کې مینه یوازې شخصي احساس نه دی بلکې ټولنیز او انساني پیغام هم لري. ځکه خو وایي راځئ مینه سره وکړو چې نفرت په سین لاوشي، راځئ مینه سره وکړو چې نفرت په سین لاوشي. ژوند له مینې عبارت دی، ښه ښکاره او په جار وایم. دا بیت د شاعر د فکري نړۍ تر ټولو روښانه استازیتوب کوي. هغه مینه د سولې، ورورولۍ او انسانیت بنسټ ګڼي او نفرت د جګړې، دښمنۍ او بېلتونونو سرچینه بولي. شاعر غواړي داسې ټولنه وویني چې پکې کرکه، تعصب، دښمني له منځه تللي وي او پر ځای مینه، یووالی، همدردي واکمنه وي. په پای کې دومره وایم چې د وینو تړاکې یوازې د شعرونو یوه ټولګه نه ده بلکې د یو حساس، درمن او با احساسه شاعر د زړه ناویلي هنري انځور دی. مطیع الله رفیع صاحب په خپلو شعرونو کې د وطن درد، د هجرت غم، د مینې ښکلا او د عرفان د رڼا داسې انځورونه وړاندې کړي دي چې لوستونکی ورسره فکري او عاطفي اړیکه پیدا کوي. د هغه وطنپاله شعرونو د ملي شعور استازیتوب کوي. د مینې شعرونه یې د انسان ژوند ته ښکلا راوړي او عرفاني بیتونه یې د معنویت نړۍ ته لاره پرانیزي. همدا ځانګړنې دي چې د وینو تړاکې د معاصرې پښتو شاعرۍ په ډګر کې د احساس، فکر او انسانیت یوه ارزښتناکه شعري ټولګه ګڼل شوې ده. رفیع صاحب په خپلو شعرونو کې موږ ته دا را زده کوي چې وطن باید د زړه قبله وي، مینه باید د ژوند فلسفه وي، انسانیت باید د هر فکر او عمل بنسټ وي. همدا پیغام د شاعرۍ تر ټولو ستره ښکلا او تلپاتې ارزښت دی چې زه ورته د لا نور بریا او لاسته راوړنو او پرمختګونو په هیله یم. مینه او مننه. شاه وزیر وزیري.